لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. صدق الله العظيم. غزوة بدر مبارك بنیادی خبر مسکی فضا سنگ برابر ہوا حالات سنگ برابر اور ندی سے جواز لاگے بیان تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مجنی منورے نے وسو ارادے قافلے قافلے والا مجھے آتے کرے اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو علاقہ کی ریاست کے حدود کے درنا بغیر بے اجازت نہ یہ اور سب کا بار بار خدا دی دا سزا اور کون پرکار کو سزا اور کون نوے نبیا بدا کبھی کون نہ ہو جائے گا سزا اور کون کو رضا ضرور خدا بدر کو بار کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے رہا تیار ہے خبر ہم لوگ رہا ہوتا مقصد مظاہر پر وقت کے رپورٹ سے خبر لگا کہ 1000 کسان یا 1300 کسان پر آج جو مقیم اور دمینا اور ہوا آنی سر و زمین مقام اس کی قافلے سر خبروں قافلے کہ دمرا داغے محافظین تعداد تو بیان ہو پر وقت کے کل کسان وزود ہے لیتے ہی بفرابی جی او دا اور نے سن دے چے دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام سرا مدینے منورے انصار پہ اوے تے ادا کروان کدی دے نہ مخ کی جگہ غزوات او سلیے او پولیمونا پای کو صرف مہاجرین کو شامل کو صرف مہاجرین کو شامل دے 170 خبرنا او تقریبا 100 کسان دا اوس قبلی دا لوگ دا قبلی دی بڑی مدینہ منورہ دا کے شان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو روان دو کسانو سرم کی اسنو 70 کسانو سرم کی مخانو اور دا پر نمبر نمبر پر نمبر نبی صلی اللہ علیہ وسلم سرم دو کسانو پر نمبر پر نمبر دو خوانے پر نمبر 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 سرمی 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 مطلب دار جو مسائل مظاہر دیر زیادہ کرنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام جی وادی صفران یا وادی صفران یا علاقہ دا ذات جی نبی علیہ الصلوۃ والسلام اور سید پتہ تو ہو لگے کہ قافلہ لا تیر شو اور داغے میں مقابلہ کی داغے کے دفاع دا پار دا مکی معظمین ہے اور بے فور جرا نبی علیہ الصلوۃ والسلام ملتا کی پڑاو رکھو اور صحابہ کرام سارے مشورہ ہو کہ جسی چلے وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم. دخل النبي صلى الله عليه وسلم قال له تبقى يو طرف تقابل لها بل طرف تتمكين كل تحكم لها وراها. تصل على مشورة كي يسجل النبي صلى الله عليه وسلم قال له أهم قال في مشورة هو. يو آخر قال له الله تعالى كل طرف قال له يو إذا أبر ولا سجل. ما هي يو مشورة نادر مشكلة. یہ اللہ سے خبر ہے کہ ہمیں تعلق نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے اختیار اور رضا کے مطابق یا بعضی انتظامی قسم معاملات فرمائے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو کچھ مشورہ کرے تو مشورے کے کرام قرآن کی بار بار آ رہے مشاورہم فی الامر و امرهم شورا بینهم تو مشورہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو قرآن دارے خلق کو اجمالا ذکر کو کہ بعض خلق داسی کہ کہنہم یساقون الى الموت وهم ينظرون کہ کلا ایسا دا پتہ ہوتا گئی کہ جوز کو مدد اخکر بکی لیسو او تیاری بکڑی لیدا داسی کو لگا چکر ہوئے کہ خلق دا روان او پوری اور تو امان کا روان دے مطلب دارے جب بعض صحابے کرام داسی کو جانی نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو کیے لفظے پر امرہ مخلوط تفتہ ہوئے تاسو د لخر مخې د لین ما په بیا ټول تیاری کړی وې په بازار سره د جنګ پورا سامان راوړل وې پر درې ورځې سره ډېر راوړل شوې ابتدا کې خدا شنو
أبو الصديق رضي الله عنه وعمر فاروق رضي الله عنه بخبر أبويش أبي دا خبر أمور جدا نبي صلى الله عليه وسلم دي بيت ممت ابتداء كدا فتا دا چه ابتداء كشتا إرائي خدا سنوا چه ممت لحكر بخدا لحكر خبر رانوا لحكر خبر خدا لحكر سنوا رانوا خبر نما دي دي من أولي من كرامتو قام وقت لحكر معاملنا وقتاشو لقافلية رانوا بس كيديش يالله تعالى تاتي يوبر الله نبی علیہ الصلوۃ والسلام بیا کوئی نہ تاسو خبره په ګلاب خبره او احتجاج یې چې خبرې په واضح او بنا په خبره خبره حضرت مقداد رضی الله تعالی عنہ نوجوان صحابي دی او دې دا حاضرین دي هغه قاصد او یو دې د مقداد د تخریب او وشي جوړې دې مقداد دې دې نو دې پیغمبر تعالی پداس کې داس نه کوي ایمان او قربان راوړل شته تصدیق کړي موږ د بنی اسرائیل په شان کې نه یو بنی اسرائیل ته د نبی له موسی علیه السلام می جوړې جګړې ورسه نبی ورته یو فضا انت و رب کا فقاتل ان ها انا قائد زه ته او ستار د جګړې کې مو مدد ته ناش نه د مختار ته مو د بنی اسرائیل په شان کې چې تا ته وایي چې ستا او ستار د جګړې کې مو مدد ته ناش بلکې مو د توای چې ته پر مخه ته شو روم یو درسو او د رب د مو مدد کې ان معكم مقاتلون هم جبل او دا په جنگ ده په تمه ته وایي د دریاب ته ورودانه د سمندر ته ورودانه نو دا سمندر ته ورودانه هم که سمندر ته ورودانه سمندر ته ورودانه به څه پیدا نه ظاهر نه ښکاري یعنی خود کوشي د خود کوشي له هغه پورې مستقبل وایي نه خود کوشي ته تیار دا به په ته ظاهر هیڅ پیدا نه ښکاري د دشمن سره په جنگ کې خو دا ظاهر څه پیدا نه ښکاري مهاجرين خبر جو ده حضرت عمر حضرت ابو بكر او حضرت مقداد دي ولا مهاجرين النبي عليه الصلاه والسلام ها امياكم عادي تاسو يا ابو تاسو خبرو حضرت سعد بن معاذ رضي الله عنه بیا اما خبر لي رضي الله خبر الكره وشبرا او بیا النبي عليه الصلاه والسلام دا وتر خبر او قال چې موږ دا باندې ایمان راولې له دنیا د فائدې او د نقصان پروا نه ساتو خپل بچو په پلان نن د ساتلې چې کله تاسو بار کول غمات او دم یو ځای یا په کډې نه سره یو کړه کراچې پورې تاسو لاندې را پورې تاسو دا که بار کول غمات او پرې ځای کې نه کوم با کوم نو یو کس په واپس راځي شي او ان شاء الله د دې سبب نو چې دشمن د مخامش په نه ان رسول کو نه اندل لقا مو چې دشمن د مخامش کې نو بیا ټول کنه ته قربانی ورکړو بیا سر په او ولعل الله يريك منا ان شاء الله چې کله وخت راشي استاد به الله تعالی دا وخه چې مونږه رښتو کې دوه وره نه ما فکر رو به یې الله تعالی واستاد کړی دی دا خبر نبی له صلوات الله والسلام اورې دی نبی له صلوات الله والسلام پس په پای کې مشاره چې بل زړه باندې ورا سره دی ا دې مطلب دا و چې دا شولک تور باندې د خلکو له یو یو بیعت دی نه بیعت الرضوان کې چې هغه ته هدې دی چې نبی له صلوات الله علیه و سلم دی او صحابه کرام چې مؤمنات او پیغمبر په تاسو ته خبره دی او عاشق دی نو خصوصي تور باندې بیا نبی له صلوات الله علیه و سلم حالات مولې خصوص په دې حالات کې ولا فروا یې په دې حالات کې ولا فروا دی کې نو دی دی و چې نبی له صلوات الله علیه و سلم وفتل بس بیا رسول الله صلی الله علیه و سلم پاسې نو روان شو بدر ته چې کله ورسه دې دا بدر یو بستی ده یو کور یو نکله ما دې ما لري زیات نشار چې کو دا ټول او کتل چې دې بدر له خلکو مدا او قبال سر حرکت کړې لري چې خبره کړې دا چا سره ملاوشي مې دي یا دې سره چا سره رابطه کړې ده کمیره کړې هم دې سره
کی صحابہ کرام ناس تھی دے طرف تو صحابہ کرام دے اور دے طرف تو دشمن دے دا دشمن اور دے صحابہ کرام پر یہ محس کی ہو باہ دے باہ نفلستان دے دا باہدور ہے اور دے دیرہ دے طرف تا ورمور ہے اور دے ہو بستی دا ہے اکر ہے لدہ کہ کنی خلق کو لگا جی پدے مقامانے لدہ مکیر خلق کو صلی اللہ علیہ وسلم دے اور نو در قبیل صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم دے دس اسے سبوک ملاو رشو ممکن ہے جی مزید مطالعہ سمیروں کی بیا جدہ میں حضور کی مزید خبرہ ملاو رشو وفی الحال ما دے دس خبرہ ملاو رشو دے دے بدر دے خلق کو بدا وقت سے کردار یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے خرابی تو اپنے دو دبرا یا دے مکیر دے خلق کو خرابی تو اپنے دو دبرا یا دے جن دبی جن دسی کماشی دبرا دلی دبیو را دلی اور دے سوال جواب ما تو دلاو رشو ممکن ہے جب دبو کتابو کی اگر کتابو دبو مطالعہ کنی را دلی بار حال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حال تورا ہے یا حضی کی دیرا شو جی دیرا شو حضرت حباب ابن منظر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا صحابی دے اب اگر تو یا رسول اللہ لابیم جائے کہ جتاس پڑھا ہو کو مدعا منزل انزلک اللہ دا دا سے زیرے جی اللہ تعالیٰ دا تمہیں جی دل دکینا ام هو الرحم ام هو الحرب والرأي والمكيدة انا دا لجمع سلا او لجمع تدبير نبی علیہ السلام تو یہ دار جمع تدبیر ہے بس نہ دازے مناسب ہوا نہ حال دے حباب ابن منذر تو وہ جنا اپنے پہ ہمرا دازے مناسب نہ دے تدی پر سے بنا اپنا کے بھی مناسب نبی علیہ السلام تو یہ سن کا نبی بھی جدا ہے جب تک پار سے بھی مناسب دے جب وہ یہ موت بھی دی دشمن بل امور من بغلے شو تک دا دشمن نہ کا بندی کے وجہ دی دا جنگ ہوئے سلام چنکی فرقونا کی گئی نو دو بونا من دولا و دلارنا من دولا و ناکا من دیگا و اللہ حضر جنگی و حسد نبی صلی اللہ علیہ وسلم دلیم مشورہ بان عملو دینا فضل لگی جی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فعلا ما عملاتو کی جی فکرم ما عملہ کی مواحی نور آلی نخلق و مشورہ بان عمل دو مشورہ یا حضر دلو مشورہ بان عمل مشورہ بان عمل پکال یا کما ما عملہ زی اجتماعی ما عملی بائی بھی خود خلق مشورہ بان عمل دو مشورہ بان نبی علیہ السلام دار جن مرغور کوي جراده پڑا چت جو حال تھا بیا جو سوسان مجھے مجھے فارم کو دا نبی علیہ السلام نے تلقا وا دین بعد بیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا پار دا حضرت صاحب ابن معاذ کو مشورہ باندې بیا ونده باندې یو سفر دوش یو چوبال دوش دا سو ہے چوبال نو کوي سفر نو کوي عریش ور کوي دا دې خلق په نو دې شان او مانو یو چت په تکي دا سيو چو پام تکي یو سفر هغه د شان په معاملو دې الله تعالی نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل به خطر دای په چت سي باندې وتعال په سي دې او په دا د شان په درو هغه تا چا پیر ولا نه ځه دشمن په دا دې باندې دا اچانک حمله وکړه او ته به دې په میدان کې آیا او دا هغه ځای ته وته ته باخره هدایت راکړي او تاسو راځو ته باخره مو خو ولاړ چې په وخت ضرورت شته په کار باندې ته کوم طرف ته ځوړې کوم طرف ته د جنگ حالات په تم ته لګي چې په جنگ کې ته فتح ملاوي کی شي بس ملاوي کی حالات په جنگ کې مختلف بدلی کرا بدلی کی چې بیا کا ته آسانی چې بیا د اوچت ځای نه ته ګرانی کې وړې نبی ته رسول الله صلی الله علیه وسلم خبره کړې او حالت کې بیا دا د پاره په چا په دې ډول دا هغه ځای دی چې نبی صلی الله علیه وسلم په دې کې دعاګانې وکړي دعاګانې وکړي او دغه دعاګانې وکړي انتخاب کے اعظم راق النکار مخلی اعظم جرات و ہمت نکار مخلی اعظم تدبیر نکار مخلی خود اگان ممکن تاسو نه یو واجب دعا دا معنی به جنګ نه کړي چې زما ته تماس په خپل امریکا امریکا ته دا کې اوس هم دا کې هندستان ته دا کې او د دې باندې دا ما جنګ دا وره تاسو نه کې دا دعا دا یو واجب دي دا د دې لپاره به امر میدان ته وته وو دې چې میدان ته ټول شي بیا دا دا ملایکه راځي ا تخکاری د کوم جمعه کې نور عربی کې نه اورو په خو تاسو کوم بیا عربی واسه په هغه عربی کې ولې تفا وجه راځي سره بازار تر باندې وی بازار کې خرف ده په بازار کې خرف ده نه خبره به تعلیم یافته او قران دې خپل او ټول هغه ته دې دې زی په داسې چې نه چې ان شاء الله وای ما به ان شاء الله ته به کې به لګي وای په شي کې به چې کې او خر به ملکه
مجروس من الخرم وانا ملازم بكل تعقب هذا دي بوجود الجبرشيني بجيب فيديو خرم ميلا كده من شاء الله واحد نوعا خبر مروي موسى ده من جبرين ده لان مالده جخاري باكو جكتنا بجيب الجبرشيني ده جبت جوابه جوابه من واقص كنت الارمان جوني دروازه ده مولا من خزي ودردان من ابيسوكي وإن شاء الله وردنك إن شاء الله وردنك تخلي هذا وردنا كما ديه وردنا يخشي جلو الخط لا بسلو وإن شاء الله داس الجلو شو جزو بيه إنت لعنا ما إن شاء الله نبض بخبرنا يقول ولا إن شاء الله نبض زعزي خارب بيك وإن شاء الله نبص بجبت روغة دم إن شاء الله لبين هذه بطاعة لعنتي إن شاء الله بطاعة ما بيك يوم لده وده فبوقع إن شاء الله وين بطاعة بيه بس بين موقع إن شاء الله وين داس بخبر خير بساعدية وقع الله تعالى ما نسوك اعتماد مقوية الله تعالى ما دعاء دماغي دمع دمع وستدع ومؤمن او دخير مؤمن او دمع فرح لي مؤمن ما الله تعالى مؤمن وستدع عليك اعتماد ووستدع نفي تسنجي وستدع نرى وستدع نرى بمسبب معجزه كيديش فدي فدي جنگ بدر كي يولو صحابي دي اغطورة ما تشبه تره ما تشبه تران نبی دے صلی اللہ علیہ وسلم کیونکہ خطے پہ امبر اتورا میں ماتش میں تورا نیشتے سے چلو تم نبی دے صلی اللہ علیہ وسلم یہ در گئے پر در گئے پر ہمیں دعوا چاہے در گئے در سے پر پتا سی چھو خلا ہوا لانے دے تورا پورا سوا تم رو در تورا دے سے پریخی دے دے تورا پورا سوا اگر تورا نوا نستا ہوا گئے جب سوا تو دا موجزہ دا موجزہ ہر وقت نکی گی موجزہ دے پیغمبر پلاس کی گی اور پیغمبر پلاس ہم کولو مر نکی گی پیغمبر دارے پر جنگی وحب کے زخمی شوئے لے بدي مخكي كلام ما تشبه له خوب كلام بدي مخكي ما تشبه له سد مزخ تشبه له راح ما تشبه له معجزي بار وخكي المخك على ما تراه وقت تجكل في عربي تبى المعجزو بتمكين هنا هذا القصاص ما بيا ما عليه ده لا ترى ما دوا ما دام غلط ولا بسرعه ما يجي جماعة لو أشخاص كذا ما بيزوروا لي لكن أنا أشوف بعدي بس كي نوصل دولا دولا وصليني دللا دللا ده دماغ خبر بدون ما ناوي دللا دللا ده مدد خبر لا تلاقي من مدد في جبر المؤمنين النيام مقابلة كي والجام مقابلة كي خبر نوزر وصليح برشمال الإيمان خبر من مكة ولا لا تلاقي الإيمان خبر من اسم مكة ده خبر ده تصور غلط ده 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 المسلمان تصور لي هذا المسلمان تصور ده من يجي بس مرمان يشتغل يخبر قدارة كينا وخلية بعد المسلمان كنا باقي وطبع خير ربير ربير مخرى وصمرة وبلكيها فنيبا أبيع ما سوى أبيع يدور على طرف الأرض أبيع يخلي أبقى كاميرا تباك المطلوب بيعه براتيب كاميرا تخلي تباك خلايا من سرالي دي دكتور مسؤول عن غلط مسؤول ميدان تلوزي أسباب استعمالة أقل استعمالة وسائل استعمالة أقل نبكاء رخلي وسائل نبكاء رخلي مدد من الله تعالى على طرف نراجي أو الله تعالى ما نبغى اعتماد بواسطة بدي اعتماد نهيه رسول الله صلى الله عليه وسلم قد عريش بناس تدعوان إليه رسيات روحية هل تبقى صديق رضي الله عنه نور طويل وقليم في عمر عبد الله دعوان قبل شو النبي عليه السلام جب ما دعوان في لذا أغا دعوان لذا جب ذا في الله من هذه قريش قد يبقى قد قريشيان جدي أتت بخيالائها دير من شكر عملي جدي القرآن نعيب مالك تذكر بيجنا ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرًا برئاء الناس بطارن په مستی کې راغلم دا نه مایا د جهان ته چې کله دا کوم سفیان خط به راځو چې بس له موږ هو مخرج او قابلیت ته خطر نشته نو بس بیا دا تاسو په مشکل کې وې نه ابو جهل به نه موږ شو او بل ته زو او هلته به خشه به ګډو بل ته شراب شو بل ته بخار لالو بل ته تشن پنا او سستی به وې دنیا به وو بچو دنیا ته به دا خبرې چې مورې په خپل قابلیت حفاظت کوولې نو بطارن فمستي كرار ورعاء الناس وتكبر ابنه خلو في خودنا كبير لكي كنا مسؤولين أتطبق ويلائها لا تلا تعلم مستيرا لليلي دير من شكرا لليلي تحاول أن تكذب رسولك أو دير عدك للإسلام استرى في أمبر تكذيبه اللهم فنصرك الذي وعدتني اللا تلا استانا عاقب تدبارا تتعيد مصر وعدك لها او اللهم ان تهلك هذه العصابه الله تعالى لا نقول يوم اللي خلق لك كذا دي غرب لو كذا دي تباب لو لن تعبد بها مستعب اسمك كيه لن تبسطى عبادت ومشي او بل روايات لدان تالي جبلة جبلة يوزن دار ويدا الله تعالى
استاد احيانا دي زما عبادت کي ته دسه وي يا تعالی سما غلط الله تعالی کته دسه غواړي دي زما عبادت دي وني شنو مدا خلق غلط کړه خلق غلط کړه او بیا مدد مو او کته دا غواړي دي استاد عبادت دي شي په دنیا کې نبي اکي دي خلق غلط کړه او دا کوي چې الله باندې دي کې بیا سوچو کې ان شاء الله توبات ان تولك هذه العصابة لم تغلق في الأرض بعد اليوم كداخلت لها الحلاق من أصدى عبادت بغنش دا عبادت ستوي دا عبادت ستوي عبادت تبدأ تبوي جدا خلق بي من أولا قد يجبو خلق هم باقي دي بابا دينا من أولا قد خلق باقي ورده معنى دارا جي مسلمان بميدان جل كافر نشكس كخري مسلمان بميدان جل كافر نشكس كخري او مسلمان جدي عمد الله تعالى مدد على سر شامل حال دي ولی معنا دارا چه قدمی نا باب چکم عبادتون را جدا عبادت نده با الفاظ دیگر اللہ تعالی دا مسلمان آ عبادت عبادت دے پیغمبر من از من آ عبادت عبادت دے چی مسلمان سر نوڑے و عبادت دے چی مسلمان خالی دے و عبادت دے چی مسلمان دا غیر مسلم دا لاس لان دے دا کفر دا نظام لان دے دا کفر دا نظام لان دے چکے عبادت دے دا مسلمان عبادت دا اللہ تعالی دا نده پر دا عبادت دی یو په خلکو کې دا تر مشکو یو یره د مسلمانانو چې کله په مشکا سود افریقا په کور په هغه ځمانه کې چې کې شوی چې مسلمانان غالب دا وی لا سوچته مو په دغه کمزوري او د کمزوري د پاره سفه کې ګرځي نو د اسلام په سفه کې نشته چې مسلمان ته داخل کې هغه چې د بل ځای د الله اسلام دې شي مسلمان ته همیشه اسلام دایبه دا تلقین ورته ورکړي مسلمان ته همیشه اسلام دا تعلیم ورکړي ته همیشه غالب کته مغلوب نه تا دا ژوند بیا ژوند نه دستا عبادت دی عبادت نه دی پدای یو جمله زه ته یاد اوسه دی کله په یو عالم نو چې چا باندې کې مان دی هغه د پرسوبې کله د دې حدیث د دې جمله څه مطلب دی چې الله تعالی کدا خلق دی حالات نو استا بیا عبادت شو شي نور خو خلق به عبادت دی شو خو شو وي که شو موضوع هم شو کوي کنه دا بیا څه عبادت نه بیا دا په چا باندې تاسو کله استا په چا کې مان دی او دا د دې جمله مطلب څه دی دا مطلب هم دا دی چې بار دې نه بلش مطلب نه دی اللہ تعالیٰ پر مسلمان دے ہاں مومن اللہ میں اقبال چوئی جی عالم ہے فقط مومن جانباز کی میراث مومن نہیں جو صاحب الاولاد نہیں ہے مومن نہیں نہ سب میں مومن دے جدا ہم پلاس کی اختیار نشتا نہ سب میں مومن دے جی اگر دشمن دا کافر دا نظام دلان دے جوان دے رہے دا اسلام دے لکھا دا اسلام دا چند دے خود ہے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا دعا مرکتا او بیا اللہ تعالیٰ دے دعا جواب جواب کوي چې زه به 1000 ملائک در لېږم 1000 فرشتي به در لېږم او بیا خامخات سمور خلق کورس ابن جابر یو سره و چې هغه مجنن هغه ورو باندې حمله کړې او په دې په نورې مال کړې اره بیا یې د تعالی مبارک اطلاع را ده په جنگ کې اطلاع ډېر زیات دی دا مبارک اطلاع را ده چې امام ځان سره څه کسان راتلونکي دی وزر کړي په ریش په درځي صحابه کرامو ته چې ګره دا په دوله کې چې هغه کورس ابن جابر په هغه باندې پدې چې ډېر رجبات چې پکې شي شوی دا شیطان چې دی ابلیس ابلیس څنګه د نبی صلی الله علیه وسلم د کور د اسلام صاحب ته کې نه کوم څه ته دی دا چې شي دا راته ولاړ دی په دې باندې په کور کې دی نو دا خپل په خدي بزې نو دا کور زم د جابر په اړه کې دا ابتدار را لیدل راغلی دی دا او دې په قریش نے مدد ورکی قریش نے دے مدد ورکی دا سے من طرف تے چکوڑے نو سوراکا ہے اسرے دے سوراکا جے بڑو دا تے شکل دے تے دے سوراکا مشکل کی ابلیس را لے شکل دے بڑو گلے دے او بنا دا دا قریش شکل دے دی مکین را وتر دا دا نحکر جے مکین را وتر تے دے خبر سر دا غم چے دا دا مکان زمان دے خالی پرے خولا او اسے دے دا بکر یو قبیلہ دا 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 کچر دا دا ابو بکر قبیله ته په ریمه کې باندې حمله وکړي نو دا ابلیس ته خدا پته ور نه ابلیس د سوراخه په شکل ګرانه او د یو کس عارف حارس یو کس دی دا په داس کې خاص پر او د یو کسو کې وېزه سوراخه وې ته څه د بار راغله وې د په داخل د جبستا سر د مګر کې او په تاسو کې صاحب خلاف لګیا اے او د صاحب خلاف تاسو لګیا اے جان کوي او جان روانه چې موږ تاسو سره مګر کې اے یا چې کله دې په کې مال بدر پور پر سوراخه چې بیا کله ملائک میدان ترا ته دوی د ملائک راغله بیا تاسو
لاس دي بيا خلاص قاموا في جنب الزوج وكان جنب بني وصل في المدرسة يا لك ولا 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 تشكي هذول بني شنال يدرس قبل ولا يرى واجب مكتوب إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله زدت سيدا ما لطنيني دل لا ترون يريم أو بيا لا مسمندر يا زمان ولا واجب بني خطب يدش كي ليش إنكار من غير غلط كذا ما لا يكره من دل تبراني شو مسمندر يا زمان ولا واجب داش دا كل زمن جابر مبارك إنتدار على تدي يدش كي تفكير الكوريش مدرسيه الله تعالى بيه ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم بخمسة آلاف من الملائكة فدا ابتلاء هذا أول خدا ابتلاء نشتا فدا فرد كل ذراني وكل زين تاسد مدد ذراني نزم تاسد بيبكي تزر ملائك رولي تزر ملائك رولي دا ملائك لشعب اكرام مولي دور خلق مخبول اشتر من دنين حتى كي عباس رضي الله تعالى نوت ليه من حديث عباس دا يوم اكسواري رأي من قلت يولي حضرت عباس ارتوي تبيع المدينه من اولاد الرامه حضرت عباس ارتوي تبيع رزق جابر كده من اشياء فاونين وتو جابر كده اما هو داش سبين اسمه فيستا مزجا او داش فيستا لا انا فكر انا بده يمشي مش مشهور لا خد لا السوق سبين رامو فداش كده وانا رام على شويه مشتا اجزت يعني وانا انا شايف بعد الاخر لا غزابي عن فارو يا دخل في الامر ما دي ولا لا نبي الله صلى الله عليه وسلم تعبا في الدنيا مني ولا ده ما دي الدنيا ولا ده أو يتولى له فدير أو يتولى له فمارة ويتولى له بتاعي ما هو عاجز إيش يعني ولا هو جاران كيف ما نتبين دين دافع تقول كده بعد الصحابة الكرام وبيان النبي صلى الله عليه وسلم كشبلا واقع ما يعني كده يوسف بس هو رمان شو بس بيكتب ما في الدورة جماعة ولا دورة رحلة شو ولا ده غير نبخ كده بيكتب ما ده دورة رحلة شو ولا نبخ شو ده بروتوال زبر انا بلا مخ باني كورا لگی نه وقت بلا او دامه خیلی کل مکمل و آشیر دوری گذار مخ کاری ده کوری گذار کاری ده که چار مخ باني چار وار بعد خط بلا ملائکو آوازون ما اولید دیدی اقدم حیزون حیزون و مخ کشا بعد دامه دب لگی ده آواز ده چار و ده حیزون ده چار دوی آوازون خلق و آوری ده گذار ده خلق و اولید ده خلق ده خلق و لگی ده ده جدا کرم شمی دا نا پوجا کړي دا الله تعالی له طرفه خصوصي مدد دا به ما کوم څه پکې دا په تر څو کلاس سره سلام پرې کې چې کوم ټکنیک او کومه طریقه اختیار کړو هغه دا به د بدن کې چې کوم ګوې په دې کوه باندې قبضه وکړو دې کوه باندې قبضه وکړو او د دې مشرکین لارې دې کوه ته بدل او نه دې سره دې او نه نه سره چې هغه او دې اسود بن عبد الاسد لا فوجود تكلا يوم تبع حمشو أبرا ناس راي جراوة أسود ما تقول لك إذا جديد تجي من الزيار أو دار اللي وبر جاسر لك اللي جاسر ليري تسوي فوق مشكيزود وخرابي هذا خد مشيبة وليه أبو موبا نفس المعنى حفظ لك أولي ودار أسود وي كذا ميدان تروة ويزبا دقى يستاسو بدي حوز دا وموبا زبا خبال أسكم يا مبرمو يا مدى وبدا دقى زين أستاسو ممخي بدا وتاس مادا وبونا بندوه أولي يقول حضرة حمزة رضي الله تعالى عنه رأوته وطور رضي يقول الخلق مقابل لك نبي أغاد حضرة حمزة رضي الله تعالى عنه جبدو جزار قرر لقد إخفى مع إيواله دخبيت كفتولي وداد فلا بجيدا أسود بن عبد الأسد جدا لكامران جدا أخبر قسم فريز ودي أمور دان رسول خدوم ودي يوخبا بني أمور مزار رسولي أو جزار رسولي فدق وقت ولا حضرة حمزة بيا ورسيت الذي وبيت جزار قرر وقال يحوز كيرا جولي مطلق الآلي إذا الهبوء ماني دا قبضة كولا لفي أهمية تلك جهد الهبوء دا الآلي قبضة ولا النبي صلى الله عليه وسلم دا تدبير لك الهبوء دا الآلي قبضة ولا خبر من رسول الله صلى الله عليه وسلم نقرأ لأغاد السفور ترتيب دي لما كيف قريش دينا نو خبر أغي خبز يجمع وصد يدد والآلي وقد أشعنك مبيع حبلكي النبي صلى الله عليه وسلم دا سفور ترتيب دي شتو بينزر حسي جوري كي بدي عربية تبقي لفوز ده يوم مي خميس نبي الله صلى الله عليه وسلم تكلم بدي خيبر على وطن بدي خيبر خلاك في رباش ده وش مين قدر تجعل ولا يمش قاب كده هديش لك ده جهاد محمد هو الخميس محمد هو الخميس محمد صلى الله عليه وسلم ليه هو صلى الله عليه وسلم مكمل فوز ده أنا فوز ده غير بنتي هسيبي يوم تبيه قلبه أبى بيلكم سلوك مانسبو دغه با ډیر هغه هغه د اصلي بلې کې په دې کې ډیر دا په تاسو د روغ او د روغ په کار دی یو مې غناوه د فکر په یو د اصلي دا یو مې سره یو وساته او شاته
الجيش مقدمة الجيش لا البحر والدول النفقي هراو الضغطج والدول الدول النفقي والدول الضغطج لو بيعني كده يوتا لا دفرج مكان جنب كما نرمو ودنو لو جنب كما نرجمو سعلاري آلاتكو هذا هو قصر جبدي بخي وجاد ده حمله وكم ده ده ميماني وانا ده حمله وكم ده كمي خريب وانا ده دسورو دسنب الهداوة ليو طرف جداوة ده نبيت ده طرف نراشا تبدي طرف نراشا الهداوة بيا دقش عند رسول الله صلى الله عليه وسلم دار كون فوق اللي بينزو هسو تقسيم او هاري حسي ده قال ده الله ده جمع الله الله ده الله كما نرمو قرر بيا جيكلا ده خلق مخامرشو رسول الله صلى الله عليه وسلم بوري دبرنا دبرنا بوري ولا بوري دا ترتيب برا دبرنا فديك تآها كافران من طرفنا دري كسان رولوك دي دوية مبارزة بي دي مبارزة دري كسان رولوك اللي يوم عطبالي يو شيبالي يو وليد ابن عطبالي دو ترونا و يو العرب يو ملا يو ترونا و يو العرب دا دري ولا رولوك رولوك لو مقابلين كسان رولوك رولوك فخام خراش يوز لو دا أكسوار نوانا عبد الله بن رواحة رضي الله تعالى عنه من يوم الليل ويوزا دا عطبو دوي جانا كتا سوكي فخام خراش يوز لازم بوكي فوجينو بعد دبا صف ولا عود دبا صف ولا عود دبا صف ولا عود دبا صف ولا عود دبا أول أول بدا سي مبارزة كيرا يو لو كان دوت بنا صدري درين كسا بجنبو يا بدا بي دورس دعا عبد الله بيدا جدا عطبو شيبا دي رو دل عبد الله بن رواحة رضي الله تعالى عنه جبرا عيد أهو دويز عبد الله رحيم بيدا كبلي بيدا مديني من أولياء الشعب يسرد لا تسمع على مقابليني تسر جانا نمرا علي هذا مو قد تروا على نفس شو هذا مو أخبر خلق أبو إيجان بلو هاشم سيشو يا بي يا محمد محمد صلى الله عليه وسلم لما عمد مطلب وزماء من السر وزماء من برابر حلق مالا رب باسا النبي صلى الله عليه وسلم وينا وقرا وعلي حمزة أو عبيدة عبيدة بن حارث يقول النبي عليه الصلاة والسلام ترى وطور الترزانة عبيدة ونزع نطير وقت نطا عبيدة بن حارث دوما رجل المشرق نطيع وطبرة مع القرآن عبيدة بن حارث وطبرة حمزة رضي الله عنه شيبة لورانا أو علي رضي الله عنه وليد لورانا نطيع دري الله مقابلة شو عقبة أو عبيدة دا عقبة بني دا وجودنا لبير رياض مزبوطو نو دا عقبة دا قتل دا عبيدة دا دولا يوم الخرى مقابلة كيس ودا عدو دو بيدة زخنيكو دا عبيدة زخنيكو حضرت يعني هو النبي دا بقول بأول رجم أول زلماني وليد ابن عقبة خدر بأول مزاري وليد ابن عقبة خدر حضرت حمزة النبي دا عقبة زار باندې شیبه لا پریش نو شیبه او ولید خود والا قدر شو بیا دا حضرت علی او حضرت حمزه دوه له حضرت او بیا دا خبر راغله او په دې باندې په او په باندې گزارنه او په کې حضرت او بیا دا حضرت مشه په لګې دلی وو سات لاسه دې دلی باندې من لاسه دې دلی نو ته په شاره باندې راوښته او په باندې دا او په باندې مرګ او سره حضرت علی او حضرت حمزه دوه له حضرت یاو او بیا دې په شامه دراوا واسته او بیا دا دې بیا درې ورځې بعد فاصله ده د جنگ بدر نه بعد په دې بدر کې بدر کې بیا مشو دا بدر جنگ چې کېده دا ورځ دا د جمعې ورځ ده او ول لسم رمضان ده ول لسم رمضان ده او جمعې ورځ ده نو دا درې ورځې بعد بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم د بدر په میدان کې باقي پاتې دا په نبی دې شنه په کبر دغه نه دا طریقه جوړه کړه چې کله کې د جنگ مشو دا درې ورځې پاتې کېده چې دا کله دې د مکې د مشرکین او د قریش او کفر چې عقبه بن لعل او شیبه بن لعل او ولید بن عقبه بن لعل نو په دغه کې لري او څه کې دا طرف نه یک بار به حمله وکړه نبی دې سره تاسو نه متا را پښو نبی دې سره تاسو نه چې کله دې حمله شو او کله دغه کې رسول الله صلی الله علیه او صحابه او ټول د مخ قریب دشمن ته نبی دې سره تاسو نه او نه ملاس کې خبره را واښته او د دشمن طرف ته ودی شي ته اشاره وکړه الله رضا پر تو تبارک دا شپیر کې خدای پاک او بیا نبی دې سره د سلام د عام حملې له چې کله دې حملې له پاره راځه عام حملې څه کا بګاو د مجاهد د مجاهد په دې دوش قیادت کو نو سپیک اسمان شو نبی دې سره د سلام ته ویل دا صحابه کرام ته ویل چې په مشو باندې گزارنه به کوي چې کله د خبرو درانه شي دوری به هغه وخت نه راځي په دې په
كريم ده ترى نستيجي لو بغش على المدار ده لو مش بزايا كمان مش بزايا كمان ده فنخب على المدار ده بس اعداد المدار ما نجح مش مش هو لا يا خبره ده شيء مش من المعدوم شارع تاخر البلد بدل يا حكومه راجنا بدل راجنا لو ده دي مش بحفاظات كمان بغير ده احنا ما بتشاور المدار ده كمان المدار ده اساسي المدار ده كده عشان كده ترى نستيجي اللي بيعمل بطوله بعد المدار ده تيوم يك بارجي بري مسلمان انا بري فوج بعد جهاد لوكا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم تشابه كلام ده الجواب خبر اول ما جبوا سبتاسو كل يوم باس نتي ولا يوم كان ده يوم تم لو ده اللي مش من دافع او بيان ميجا زلنا سنا في شنطو وسبتاسو بيان وكان ارترا اذا ده من شمر خميس ده شمر هشيه ده فوتري ده طول ده بارجي هو كم بريتاسو بشار او بيان مديكي الله تعالى کی مدد کے مسلمانوں کو سلام سکر کا شان داوینا مداران شو بے بے سردار ابو جہل دا ابو جہل را ابو شہر دا تفرد دا اللہ دا ابو رحمان دا عمر رضی اللہ عنہ رحمہ ما دا فاق فاق دعا دا فاق دا زمان دا دا جہادی مرکر ندی دا چکم جہادی دا پارا تکرون لگے خفاکے گئے بنا مدی دا سوئی لگا دا سوئی دا سوئی مشومان مشومان لگا دی مشوم تکرون وی دا سوئی دا سوئی دا مشومان حالا کی تاسو دا یو معاز دے معاذ بن عمر ده بل معوذ بن عفراج ندام وديك ده معوذ بن عفراج ده اللي جاب لي بدر ما بخي نبي ده جلال ده مو هذا في شيء مش نهايه انت مش معشوق ليه زمان لا بقدر بيان ان كشمير ده بار ده بار ده ده شكون معشوق ما في ده شكون معشوق ما جدا ده مو رب لنا ما ده شكون ما روشي كنا ندام وبيان لا شيء لك بين كان ده لا كده لك بين ندا دې مستانه کوریا چې دی دا ما شوما د شکول نه مرو شي دی راوی دا په کشمیر دی دا د کجناش دی دا ته ما ده په دې باندې دی دا غره خبره یاره چې ته خو ته حلو دی معاذ او د معوذ په شان د جذبه را په دا جذبه دې له دا جذبه په کار نه چې دا سبق ته مو توجه کا دا جذبه دې مور او کار خدمت ته مو توجه کا دا جذبه دې مور کار ته مو توجه کا ستاره دې خبرو کار دې یعنی ته نه شي کنه دا مې نه پاتو بیا ګورو چې کله بیا دې ځان ته ګورو شي دا شکول نه ماشومان او کار دې کشمیر په مال شکول ماشومان دې دا نو خلک په سوګي دا دې به مراعات کړي دا خلک په سوګي دا ته شوبه بار حال ال ته هی ماشومان نه جنو یې ماستر ال ته ماستر په خیره فوټ چوي او ته ما دا دې طرف ماشومان وځي دا شکول نه ماشوم پر وږه دې په مال او په وږه په شان دې جسپرا دا درو په وای دا ماز او ماوس په کولو مخه ماشومان دا مخه ماشومان او علاقات علاقات حضرت عبد الرحمن بن عوف بن جرا جماعة فاتح مسبوط مسبوط خلاك ما تخلط أقوز معانا له فده على كان دي بتدريبي فده بتدريبي وانا دي ده بس شيء ممكن تزعل إذا ما نرجع في العاش ما نرجع إذا نزل كبير ما نرجع أو بيا بديك إذا حضرت معاز أول وعمل له معاز ابن عم ده أول مرة خلاه له ولا أنا بقبل أسمع الصور ده ولا أنا جان جان فيه ولا خلاك وده أول مرة خلاه له ولا ده أول لاش بعد مزار له فلاش دې گزار نه لري دا فلاش باندې لري دا سوير کې دې لري دا چې هغه هغه په دې باندې گزار نه لري ته هغه په دې لاش باندې دې دا لاش باندې پورې ځان ډېر وخت په دې باندې دا لاش لاش ځان کې او په دې بل لاش باندې دې ټول چلے واخر بیا په دې کې شوې ده دا لاش سره ځان کې دا ما په دې لارې کې راوټ دي دا لاش د سپیرا دې کړه دې او چې کې ورور کړه دا په دې سره ګران کاو دا چې په خپلې په وینا دې نو په دې په دې کې نه لاش په روما د مقام په ټول ایو دې له موږ څخه یو میګار دی یعنی چې سره بلاسه له دې نه ما وایي دا یا ته دا راځي چې مسلمان دا دې له دې او تا نه شي احساس کې دې دا شو دې هغه دې معاذ نه کې ولا اسره د خپل د لیکي او چوب له ورته دې دا سره په شي لاس ځان دې دا په دې دا ځان بیا دې دا بعد دې موږ دې له موږ کې شي شو دې دا هغه مسلمان دې له موږ نه مالګې دې شي شو دې دا معوذ دې بیا دې دا دې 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 بارک دې دې ګزار کړې دور من يسال مزار كريم يا حضرت عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قلت له لا لك دل لي جوار له الزوار ده ما بري ابو جهل كده اصاوا يا زلمه ده بدي سينا كاين اصلا يا بدي سينا ولا كاين اصلا اي ما ده جوار كنا ابو الحكم ابو جهل بيرا ده بيش ده كمان بيرا بيه تخين اصلا ترى ابو جهل مش كده ابو جهل لا مو مزار كريم بيرا ده بيجي بدر خط تخين اصلا شو كي بما يجي عبد الله بن مسعود بيجي ده كم زي بما يجي ده مدينية من إخاء لما ده عبد الله بن مسعود مدينية ده ويا عبد الله بن مسعود ده مكين كده تلفزيه ساتري بما بيجي آه وما بيجيش من
ساتنے مما کا کیا ہے میرا تبھی تے بیزیو ساتوں تے بچیا پڑے بچت سے کے ناشتے او میرا تبھی نو نرمان میں نشتا نو نرمان میں نشتا فالا کار نو کلا چتا سر تا کلا شری او جلے وے کنا لاویا پتا فالا کار نو کلا لما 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 دے دغه دغه مقابله کې نو اخی مطلب ګراته وی چې نور څه چلو شو په پاج الحمدلله مسلمانانو ته فتح ملا شو ګراته وی چې په جنگ خدای نو په جنگ خدای نو وی بیا په دې اثر کړو په دې اثر باندې کړو دا چې کوم خبر دی هغه خلک ولې کله چې وی چې دغه ښکته کړو دا په ما چې ته ولې دا والله ما له ما باندې دې دې چې په دې له خلکو ګرځې دا په ما یې دا په کله کې دا مقدرې دې ولې ته په وی وی چې ما ته وی چې ما دې ښکته کړو کړو چې له چت ښکاره کړو خدا ما دې تاریخ په کتاب کې ولې چې ته وګورې مشته مګر دې ته وایم بل څه مخه راشته بار هم دا ابو جهل سره دې کټ کوله بي رسول الله صلی الله علیه وسلم یې راوړل دې سره بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم کته دې ابو جهل هغه هغه لاش کړ چې دا هغه لاش سره دې کټ کړ نو چا یې لاش کړ مې جام دا صحابه کرام نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم په پیغمبر هغه لاش کړ په پیجه چې هغه لاش کړ رسول الله صلی الله علیه وسلم یې دا چلو کې دا خیخ بلا کنده فدیر معنی که مخوانه زخم بکوره مخوانه زخم ده صحابه و نبیل صلی اللہ علیہ وسلم دوید خدای پیغمبر دا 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 بجهان دا دی خیخ بلا دی کنده زخم مخوانه زخم بیاد دی ویدا دا سو چرد زلا پیغمبر شوی نوم زلا علفو ما دا حضرت خدیجی دا یو رشتدار مزه که دوله زمولا دا دیو مده امران دا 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 سو خبر آورا اخبر آورا تاریخ رامس دیو جا خبر اصلا اخبر ما خبر نده که رو دا مجبه هم نده دا سو دیخ کوره اونی با اوچه دو دیخ بگه نده رو بابا در او بابا دا کنده ما در نو بیجی بیا دا کنده ما در نده دو بابا اول ایخ پدا او بوده دیخ کل خوی کنو دا بوده دیخ بیت دا بیشی که خطر بابا بیا او باره بیده بوده که بیا پخانه از خم نده بگه ما با دا بوه دی که دا از خم گره ناگی چی بوده دنو آن واقعی از خم بخیر نبیه راخ کل قلبی لفت اسلام در آلاو نباز بیده غده امیه چی کمو امیه امیه زوی ده خلاف دام ما کې لري په صدا ته د عبدالرحمن بن عوف رضی الله تعالی عنه سره مواهده کړې وه چې کله مکه ما زمې کې خبره شو نو زه دا به شو او په مدینه کې خبره شو ته به ما بچې عبدالرحمن بن عوف رضی الله تعالی عنه وایي وي ما د غنیمت څه سره راغستې ما چې دا مرکز ته یو څه سره مې لیدلې سره مې راغستې وې چې مې کاته او مې یو لاندې او شوې ورسره علي دا رسول علي بن عبد الله او یریږي چې اوس تختو نو چې په بلاد دی او دا د بار نه یریږي او چې ولر چې موږ نشي نو الله په دغه کې نشه کړ نو ولر وې ما ته وی چې یاد کړه د رحمانا د زړه پیدا او ما ونیسه ما ګیر کا زه دا خیمه به شي بل د بدلې کې لا شي او بل دار د بار نه باندې شي وې ما زړه واچو دی او دې ګل شرط چې ګل شرط په دې کې حضرت بلال رضی الله عنه او عام د ترانه او مېم او چې مېم په هغه د بلال رضی الله عنه تور او بابا شته زما د وجود د لاندې لاندې مې تور د چاو او زه په دغه باندې باندې او یې مې کې هم ځکه کړو مې بیا کې بلال ته د بلال د پاکار د خراب کوم یا نه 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 بابا زبر بلال کې په یو پر د نبی سلام زه نه راغلم چې نه پام خراب دا درې کاو شو په دې بدر کې او یا کسانې راغلو او ورختار بیا په دې کسانو کې د نبی رسول الله سلام درې ورځې ته تیرې کړې نو دوه غټې مې خبرې دا وشوې چې یو دا مرداران چې کوم دي څلوېښت کسان څو کسان یو ځای ورځې څوکې څلوېښت څوکې څلېرېشت کسان دا غټ غټ سرداران یې وکتل او هلته یو قدیم و یو زوړ کوې و وچ کوې و هغې ته یې ور واچول بېله بیا نیمه ده ورخپلو به یې هغې ته ور واچول نو درېمه ورځ باندې نبي د اسلام سلام راغی او دا دوی په غاړه باندې چې کله روانېږي واپس واپس راغي دوی په غاړه ودرېدو بإنا قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا الله جب سر وعد كده وكان طب الاشتياق فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا تاسو جفله وعد كده وان څنګه چلته او شو تو نشو نا
حضرت عمر رضي الله عنه وقال يا رسول الله قلت له داشي خلقه فلا أبريك إيجي يا محبوني دي أولا ناوي نبي دي سلام ويتاني خير أني مرتب تالي دي داخل نبي دي فعام ومزرشوة كان يموني سده ولا دي نبي دي فعام ومزرشوة جاء الله تعالى ونواره سكة جاء الله تعالى ونيوم وسلام ورقه ولا ألتبع قبر في بعض قليل في ديب وسلام ومزرشتان أو قلت رفعه تعالى تعالى دي نبي دي سلام ووازم ونواره نبي دي سلام ترمور بده شکست دی خورده لیه که فقط میل او شوید و تا یه سیهنی تکلیف دوباره سلام اسمانی است مال دوباره و دیو سیهنی تکلیف دوباره و نبی دیو سلام سلام تا خبر بکنی که دامو تا دماغ خبر مال دوباره در اسلام دوباره مسیح کی غصه ساتل در اسلام دو وجه نه دشمن تا بوده که غصه ساتل او دشمن داشی به هر لحاظ سلام که ازیت ورکول داوری داره پیغمبر دام سنت و داد ریخ داره خدا داده دی دی قلیب پر یکار دی کوی پر غالا جو داده خبر آوری کنه دام زین کساتا نبی دی سلام رحمت اللی العالمین دی وزر خلق دویا بود رحمت اللی العالمین و نبی دی آیاد آیاد هیومنزم وانا ندی دارن سوا دی هیومن دی انسانیت نه نموز بیمنا خدایی دیو لکنه هیومنزم یو فلسفه دا چه آقا ویچ پس دیان که انسان نه بود انسان دا پارو دار سدین و انسان قوت دیو دی انسان قدر دیو انسان آرسو شده او بیا دی انسان سر مینا پکار دا بیا که دی صوفیزم هم سر خپل دا اگه شامل اکی بیا و یر دی انسان سر مینا پکار دا زیم دی خپل بچی و دی خپل زوی سر مینا پکار دا چی زویر گندگه که با دیران کتوری کنا نو دا سی سخادم دا زندگه سخادی را ویخ مولی دی که مخی بیوید جیو پاکی بی باکی که نمی بی بگی کرانی دا اسلام وای که مینا کوله انسان سر چې پاکی کوه سر مینا کوه چې ګندی انما المشرکون نجس مشرکان ګندی ګند سره به مینا نه کوي توحید دا کلمه چې ده له انسان صفا کوي چې صفا شي بیا ورسره مینا کوه کنه چې بچی مې او ګندی اشخار زه وایم چې مخکې اشخار بیا دې هدف کړو چې مخکې اشخار یې ورکړی یو زه کړی نشم ښکلولی تکړه نشه خپل ولې دا بچی خپل عمر یې ټول د پام دا چې د اسلام پر خبره دا دا د نبی له سلام دا خبره بیا لري ساته ورسره بیا حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها وایي چې نبی له سلام پر سلام په داسې نیمه لري چې دا ډېر ښه او وي نبی له سلام دا ویلي چې دا ډېر ښه وي هر کله نبی له سلام پر سلام په وخت کې حضرت عمر رضی الله عنه موجود حضرت عمر دې خبره اورېدله چې دا اوري خو دا اورېدل دا معجزه ده دا خلق عدل دا عدلنا بلاء وخبر الله تعالى بيجي له سزا بتقول ده بارا خبر وتقول ما هو بيجي له بيجي له سلام روان شو فلار اللي بتوقع شان يوم بتوقع عربا شو هذا أبو معيب أبا عربا جد النبي ده سلام سلام على مريك شاطر رجوله أو كابو بدو سنتين رضي الله عنه بدل ما وقت نبي راعي النبي ده سلام بدو بيقول لاش صادق کا ویرا سے پڑھا کہ جو جو نبی علیہ السلام کا بکا مانتا او تا ویرا او تا او ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نور ہے اور دلے دیکھو اور کہ اتق تنون رجل من يقول ربي الله تو سارے مدینہ جو ہے نے جہاد میں جماعت رب اللہ علیہ نبی علیہ السلام کو پڑھا تو صدیق رضی اللہ عنہ نور نے کو جہاد ہے وہ شجو او بیا پروش کو تو گرا نے میں کا پوس کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے مدعا قبل ہے ابن ماجد نبی علیہ السلام نے دعوا قبول کی لا شنو ولا شاه تورد لو خلو تهدي رضي الله عنه ما دام يشرب تبو لا حد يشرب تبو يا اللي بمخي وغدا النظر ابن حارس أقام قد يكيد يعني تبو نبي الله سلام إذا نظر ما تشربوا نظر ابن حارس ما صغيره كده ما كم من زمان كده نبي الله سلام سلام خلاف ده ومن عندك تبو لا شنو ما بين بين نبي الله سلام كسي أو تليه إيران تا أو ده هذا زين إذا رشتم ولا استنديا كثير على ولا بين يوم لڑی دن کے دمے راوس دیوا شرابوں نے بخل کو تقسیم اول بے محمد در کم در زمانے زمانے کسی کی عظمت در در زمانے زمانے کسی ہو کو وہاں در مانے سے خوش کریم نا حضور در مانے تو بدل در دنیا کیم در کم اور شراب ہم در پاکس کم مدر امیر صلی اللہ علیہ وسلم مقابلہ کے لئے نظر بدا کا ہوتا ومن الناس من يشفي له الحديث اللي يضل عن سبيل الله نبي عليه الصلاه والسلام يدرك سروه ندوي اذا ما وعلى الله تشمان دي فمن لم يشفي بيد يا محمد محمد ده بقى ما شمان بس كده ما وعلى الله بتشدي فكتا ده بيد اذا ما شمان بس كده انت عايز يا راي يا دي بيد يا بيد ما شمان ده النبي عليه السلام يرحمنا ابر نور مكتوب دي يوم روايات دي حديث عبد الله بن وهر دي يوم روايات دي حديث يعني دي دي كل الجزار ده نارين يمشروا او ده باقي او ياك شان المدينه منوره ترى واستل او بیا دغه فکر اده
يا أيها الأخوة الشريف لا بد أن شكرنا إن شاء الله ولد السماء ونسكن وآخر دعوانا